سوات اکثر ډیر زیات سیلانیان راځي خو چې ګورو نو پنجابیان پکې لګ ډیر وي نو ما دا خیال جوړ دا ټول پنجابیان مالدار دي او بسرور را خطاوي چکرونو لا خو چې بیا مې سوچ وکړو چېرې دی کې خو بعضې خلک داسې دي چې هغه په کیري ډبه کې راغلي دي څوک په الټو موټر کې راغلي دي بعضې خلک مې په اف ایکس موټر کې هم ولیدل نو ما یقین راغی چې نه ټول پنجابیان مالداره نه دي راشه تحقیق پ وکړه نو چې کله ما تحقیق وکړو نو د هغې نه دا معلومه شوله چې ټول پنجابیان مالداره نه دي خو بیا هم دي هر کال چکر لګوي نو د هغې نه ما چې کله پوښتنه وکړو نو هغې دا ووي زما خو ګروره مونږ د کال د اول نه دا فیصله وکړو چې به مونږ کوم ځای ته به په دې کال کې چکر لګوو څونه کسان به ځو څو ورځو له به ځو او کوم ځای ته به ځو د هغې ټولې خرچې مونږ تخمینه ولګو استیمیټ یې ولګو او بیا مونږ یو بکسه کې که زه خاوند یمه ګټم نو زه هم پکې پیسې جمع کوم زما ښځه هم پکې د خپلې برخې پیسې جمع کوي زموږ ماشومان هم پکې چې کوم د جیب خرچ دی هغې نه هم پکې هغې جمع کوي او مونږ هغه چکر لا پیسې جمع کوو او کله چې زمونږ پیسې جمع شي نو بیا مونږ چکر لګوو نو همدغه شانتې د خپل د کور والا د ښه تربیت دپاره د ماشومانو د ښه تربیت دپاره او د مور پلار د دللګۍ دپاره او د تازګۍ دپاره سالانه یعنی په کال کې یو ځل چکر دپاره پیسې هم جمع کول پکار دي او هغې سره چکر هم لګول پکار دي سفر کې ډېر سیزونه زده کېږي سفر کې به بچو سره به ستاسو قدر هم پیدا شي او کیدی شي تاسو سره هم د مور پلار قدر پیدا شي او په خپل منځ کې مینه او محبت هم پیدا کېږي نو شپږمه اهمه خبره د خپل کور د ښه ماحول جوړولو دپاره هغه دا ده چې د خپل مور پلار د ښځو بچو سره د چکر لګولو لپاره پیسې جمع کول پکار دي او باقاعده کال کې یو ځل په چکر باندې تګ هم پکار دي د خدای د پاره پښتنو سانونه پیژنئ ستاسو د پاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي.